مدرسة جواهر القرآن أم بيلكي دا ختم القرآن فسلسلكي دي وتقريب تابع شويوا دا تقريب مشر ميلما مولانا مفتي شريف حسين هو فتقريب كي مفتي عبدالحق رباني دا مدرسة مختمم مفتي أمير الله كاري نور الله خان دا علاقه علماء دا مدرسة ما شمانو والدينو أو دا علاقه خلقو قدون کرو فروخاني تقريب كي دا مدرسة استاد كاري نور الله خان دا مدرسة اتوش ما شمانو تا فناظراء حفظ و ترجمه دا قرآن فاق ختمو کو فتقريب كي پسالانا امتحان كي اول دویم او درم پوزیشن تر لاسکون کو ماشومانو کی مشر میلما مولانا مفتی شریف حسین انعامنا او اسناد تقسیم کلو ورلے دستاربندی وکلا راغلی والدینو په ختم القرآن خپلو ماشومانو ته د ګلونو خارونه واچول او د خوشاله اظهار وکړو. تقریبا مفتی شریف حسین، مفتی عبدالحق او د مدرسې مختمم مفتی امیر الله خطابونه وکړل او د قرآن او حدیث پر رڼا کې د مدرسې په اهمیت او ضرورت رڼا واچوله. کارین اوی چه مدرسه دا اسلام کلاگانی دی چرتن چه دا علم رلاگانی خوریگی. خاوی اوی چه خپل ما شمان دا قرآن و حدیث دا زدکل دا پار مدرسو کی دا حلکلی چه دنیا و آخرت خیستشی. پا دی مکا دا مدرسه مختمم مبتی امیر الله و کاری نور الله خان اوی چه منگ سرا پا دی مدرسه که توتل درینیم سو ما شمان دی چه باکی پینزش پیت ما شمان مسافر دی. خاوی اوی چه پل خال پا مدرسه که دا که دی ناظره حفظ ترجم او تجوید کلاسونه لگی او انشاءالله در روان کال نوا مونږ د درس نظامی کلاسونه خوم شروع کوو. بیا داسې ملګري چې اوړېدلم بیا وختونه ملګري پورې ګران دي خو چې موحد دي کو پنجپیرې شادي دي کو الحمدلله بیا به کله کي بیا به کله کي تا سره ذاتي روازه راشي وي جنت دی مخې ته قبر دی آخرت دی خو کله کې هوکه کنه خو چې کله کې کې الله تیرا وایي ځان تیرا نه وایي. هنالك دعا زكريا ربا قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. رسمنا رواجنا دا پارو کیو لور بے چی پیدا شوا نو خفا بو جندے بے خخوالا فختانو کیو دا خوشتے دا ناکار خوی دی چی جنے پیدا شوی بلا دا کرنالا بلا بیا پیدا شوا استغفر الله. او چې د کومې ښځې جینکۍ کېږي ډېره سپېره ده ته ځان له سپېرې چې دې ته د جینۍ تخم دې ورغورځولی دی غټ سپېره خو ته یې سپېره چې په خبره باندې دا ځان نه نږدې هېڅ خبرې کوي دا سپېره ده استغفر الله. حالان کې من یمن المرأة تنکیرها بالانثى د خزی برکت نا کیدل د دینه مالکیږي چې د دې اول گیره پیدا شي ته وای دا څنګه یو شور شو کنه چاو شو کنه شو د دې شو کنه د مور د پاره برکت د دینه رستو چې سوره باشمر پیدا کیږي نو مشره خوري دا پیدا شي یا سر لبی دې کم دا کپڑی وین دی چې د لوخي وین دی زای اغه لبی دا د پاره برکت ته کستار پانی نه دی کنه ټول باشمر بیا سنبالي دا هغه حق څه دی هغه تقاضان کول دی هاي گس وقت کی اقامت تے اخی وقت کی آزان دے الگی کی جنہیں پختانو جنہیں ردوڑ بانگونو ہوئے اخ پر سوچے دے ویدا سے جمعات نا نزینو کیا نا دے ایزان لدیو رب اخ پر ہوئی نزین الان کی کہ الگی کی جنہیں دے کی آزان و اقامت دوڑ لدے اخی وقت کی آزان دے گس کی اقامت دے اللہ میں اقبال دین عبرت راغستے دے اگر وہی چرانوی شیرو دا عبرت و اخلا چی دا سی دی معصوم او معصومی تا بانگوی لکی گی او بانگوی لکی دو دا سی ماتوی لشوی دے اللہ میں باروی دین عبرت دارے اتنے قلیل وقت کے لیے آئے تھے اس دنیا میں اقبال کہ آتے ہوئے آزاد اور جاتے ہوئے نماز ویدی کی دیتا اشارہ دا چی دور اللہ وقت راگلیو آزاد و اقامت در دوشو و جنازہ کی بیا آزاد و اقامت نشتے دے بس چیدن تابار امام سے امنیت کردی تیار ہوتا ہو سے گا یا ایو الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے ایمان دارو اللہ نہ کوئی رہی سنگ چدار نیر پکار دام اگر سنگ یرام اللہ نے جے پکار دا اغسدا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نوئی ای یشکر فلا یغفر ای یطاع فلا یعصا
دا الله تعالی نه حق رضا دا چې دا شکریا دا کول کیږي دا غدا شکرې نه کول کیږي او د دې معصومانو پلارانو نیانې کورونه خپل خپلوانو موږ د الله تعالی شکریا دا کوو الحمدلله چې بچی دې حد ته ورسېدل اي يشكر فلا يغفر او اي طاع فلا يصان چې د الله تعالی تابعداري کول کیږي او د الله تعالی نه فرمانی نه کول کیږي او اي يذكر فلا ينسى هر وخت الله تعالی یادی الله تعالی در ورير نشي الله تعالی در سن نشي سره استمانه دي اي يشكر فلا يغفر اي يطاع فلا يعصى اي يذكر فلا ينسى الله در ورير نشي الله هر وخت یاد ساتا ستاسو د دې بنیر په علاقه امبیلا کې په دې جامع مسجد کې د الله رب العزت په دې کور کې الله پاک مونږ او تاسو یو ځای کړي یو جمع کړي یو نو د دې سبب او باعث ستاسو مخې ته دې معلوم دی تاسو ته چې د یو عظیمې خوشحالۍ په نسبت الله رب العزت مونږ یو ځای کړي یو چې دلته یو عظیم محنت شروع دی مولانا مفتی امیر الله خان صاحب او داغی سرا نور مرگری قراء و علماء یو عظیم محنت چلئی دین اسلام دی بچو قرآن عظیم تکمیل تا رسولیو باقی سلسلہ کی دا پروگرام جوڑ شو مسلمانانو تمهیدی او خبر مخ کی عرض کوم د دې اجتماعات او پروګرامونو مقصد څه دی چې کوم استادانو د وړو بچو ته د دین سپارې قرآن خودلې شو موږ او تاسو ته نو خبر د اخیری پرې صورتونه ورته وویل موږ ورو خوشې وینو دا جنم زمنګ استاد او مخکي دغه انعام یا سند یا دستار هغه ور کوي نو دا به مو دا شام ور کړو موږ او تاسو ته ډېر تکلیف نو راځه موږ یې دل بنو دا ټول انتظار او ناشته او تکلیف به تا نو د دې اجتماع پروګرام مقصد څه و دا کار ځان نه کی دې کې مقصد نوم نه دی ریاکاری نه ده د خپل محنت خلکو ته ښودل نه دي د دې مقصد د دې اجتماع په وساطت د عوامو ته د مسلمانانو ته د دین یو پیغام وړاندې کول د دې بچو حوصله افزایی اگر کول دی او دی سارا دی پا خوشحالی کی شریکی دی چی کم طلبگار دی چی اریخ پر طلب نور سوا کی کم بے طلب دی دی خواہ توجہ ندا چی پائی دی یو شوق و جذبہ و طلب پیدا شد بدی بنیا دیو زن عالم را وارا و بل زن عالم را وارا و تقاریر کوان کله دی یو مېلم عالم خبر الله پاک د سړي په دماغ خو لګي او دا غي نه ډیره پیدا ورسي نو څومره مرګ دي چې راغلي دي کوشش وکړي چې خپل بیان غور سره واوري او شور مکه وایي چې په نورم ګډوډ نشي اسنه چې وهم تیر شو ما تم شو د بل کار نه موتو او د ثواب نه محروم شو بلکه که زمونږ د شور او د ګرځېدو په وجه د بل سړي توجه خراب شي نو هغه جرم او ګناه هم زمونږ په غاړه شي د دین خبره دا د عالم هم ضرورت دی چې دی خپله غاړه پاکه کړي او دا د عوام هم ضرورت دی ځکه موږ الله عبادت ته پیدا کړي یو خبره درته کومه په دې سوچو علامه ابن قیم رحمت الله علیه
اغلی کلی دی مفتاح دار سعادت دی چه دا انسانانو ضرورت او احتیاج شریعت تا داری علم تا دا هر شی نزیاد دی دا خوراک نزیاد دی دا سکاک نزیاد دی دیو بیمار دا علاج نسیواد دی په دنیا کې چې څومره هنرونه دي څومره علوم دي په هغې ټولو کې زیات ضرورت انسان هغه د دین علم ته دی د شریعت علم ته دی او د هغې وجه دا ده چې دا څومره ضروري اشیا دي ضرورت هم دی خو د هغې نه انسان که محروم شو نو ګناهګار نه دی خو که د شریعت د یو حکم نه انسان محروم پاتې کېږي نو دی مجرم دی او ګناهګار دی مثال په طور دا زه تا ته خپل یو مثال پیش کوم وروسته خبره نوره بوځومه څوک نه وایي چې دا بغیر پخپله پیدا شو وان اثار الاقدام لیدل علی المسیر فلار روانی د قدمونو نه معلومیږي څوک په لاره تېر شوی نو پلونه پراته دي لپو څوک دا نه وایي چې دا پلونه پر خپله خود به خود جوړ شوي دي هر سړی دا سوچ کوي چې په دې لاره څوک تللی دی دا د پښو نښې